د صنعت او سوداګرۍ وزارت خبر ورکړی چې د افغانستان او تاتارستان خصوصي سکتور ترمنځ د 183 میلیونه ډالرو په ارزښت د نفتو او ساختماني توکو برخو کې سوداګریزو هوکړې لاسلیک شوې دي. هرات کې د 1 میلیونه ډالرو په پانګونې سره د وسپنې ویلې کولو یو فابریکې په فعالیت پیل وکړ چې په ورځني ډول به د 150 ټنه سیخ تولیدولو ظرفیت لري. د عامه روغتیا د وزیر مولوي نور جلال جلالي او د آغا خان پوهنتون او روغتون رئیس ترمنځ کتنه کې په هیواد کې د روغتیايي خدماتو د ملاتړ، د افغان روغتیايي کارکونکو د ظرفیت لوړولو، د سرطان برخې ناروغانو په هر اړخیز ملاتړ او ځینو نورو مسایلو خبرې شوې دي. د سرحدي پولیسو د عمومي ریاست ویان د عبدالله فاروقي وايي سرحدي ځواکونو د تېرې یوې اونۍ په ترڅ کې د هیواد په بېلابېلو هوایي ډګرونو او ځمکنیو بندرونو کې د جیلکارۍ، قاچاق او نورو غیر قانوني کړنو په تړاو 22 کسان نیولي دي. امریکا او سویلي کوریا خبر ورکړی چې دواړه هیوادونه به د شمالي کوریا د اټومي ګواښونو پر وړاندې د چمتووالي په موخه د روانې اګست میاشتې له 13 نیټې څخه په لویه کچه ګډ پوځي تمرینونه پیل کړي. د امریکا په جورجیا ایالت کې د فورت استوارت په پوځي مرکز کې یو امریکایي پوځي پر خپلو همکارانو ډزې کړي او 15 تنه یې سخت ټپیان کړي دي. او وروستی خبر دا چې حماس جهادي غورځنګ د نړۍ د خلکو له لوري د غزې د محاصرې، بریدونو او لوږې پر ضد مبارزه ستایلې او له خلکو یې غوښتي چې د صهیونیستي یرغل او نسل وژنې پر ضد خپل ولسي حرکتونه نور هم زیات کړي.